ښه په سپرم باندې خبره کوو دا سپرم دی څه شی ښه سپرم ته چې یو خبره درته دا یادي چې دې ته انیمل سیډم وایي ښه انیمل سیډم ورته وایي چې دا درته کلیري سپرم دې ته میل جرم سیلم وایي ښه میل جرم سیلم ورته وایي دې ته میل سیکس سیلز سیل هم وایي ښه دې ته میل ګیمیټس هم وایي میل ګیمیټ هم ورته وایي ښه میل ګیمیټ که دا سپرم تاسو وګورئ دا سپرم نو مینلی د دې سپرم تقریبا زموږ سره 4 پارټس دي ښه څو پارټس دي 4 پارټس مینلی د دې 4 پارټس دي ښه 4 پارټس دي چې تاسو ته کلیري یو هیډ دی هیډ یو نیک دی ان ای سی کې نیک دی یو ته موږ میډ پیس یا میډل پیس وخه میډ پیس او یو ټیل دی ټیل ښه په دې ټیل پسې خبره را یاده شوه یاد ساتئ د هیومن اونلی اینډ اونلی سیل چې هغه فلیجیله لري هغه زموږ سره سپرم دی نو دې ته موږ فلیجیلیټډ سیلز هم وښه چې فلیجیله لري ښه فلیجیلیټ سیلز ورته هم وایي ښه موټایل سیلز دی ښه موټایل سیل دی موټایل فلیجیلیټ اینډ موټایل سیل دی ښه که په هیډ کې تاسو وګورئ په هیډ کې به تاسو ته نور څه نه میلاویږي یو خو به درته په هیډ کې تاسو ته د نیوکلیس میلاویږي نیوکلیس او یو به درته اکروسوم میلاویږي ښه اکروسومز په دې اکروسومز کې به ډیفرنٹ ټایپ اف انزایمي چې تاسو ته هایالورونایډیز انزایمز کلیري ښه نیورو اماینډیز دي پکې پروټیز دي پیپټایډیز دي ډیفرنٹ ټایپ اف انزایم دي ستاسو په بوک کې به هایالورونایډیز انزایمز ورکړي دا هایالورونایډیز انزایمز څه کوي دا کوم چې هلته ایږي زموږ سره یا کوم اووام ده نو د هغې په پینیټریشن کې دا هیلپ ورکوي ښه دا به بیا تاسو ته هلته چې کله زه فرټیلایزیشن کوم هلته به درته کلیر شي خو دلته صرف دومره یاد وساتئ دا اکروسومز د ګالجي باډیز نه جوړ دی ښه د ګالجي اپریټس نه یا د ګالجي باډي نه جوړ دی ښه په دې کلیر کوم چې دا څه شی دی او په کوم ځای کې دي په دې نیوکلیس کې به د نمبر اف کروموسومز هافي نو ان کیس اف هیومن به په دې کې دا 23 کروموسومز دي ښه چې دا تاسو ته کلیري که په دغه کې وګورئ د دې نه هټ کر په دې کې سنټریولز دي دوه سنټریول دي یو ته موږ پروکسیمل وایو یو ته ډسټل وایو پروکسیمل سنټریولز چې کومه دی مایکروټیبیولز جوړوي کله چې زایګوټ کې د امبریو ډیولپمنټ کېږي د هغې دپاره او بل چې کوم دی اکزیل فیلامنټس جوړوي هغه درته کلیر کوم چې په کوم ځای کې په میډل فیز کې که تاسو وګورئ نو په دې کې مایټوکانډریا ښه مایټوکانډریایز پکې نیبرکانز ورته وایي مایټوکانډریای او دا مایټوکانډریا د انرژۍ دپاره ریکوایرډ دي او دا سپرم چې کله موف کوي فرام ویجاینا اپ ټو د یوټرس نو دې ته ډېره انرژي پکاري زیاتې انرژۍ دپاره مایټوکانډریاګانې پکاري سپایرل شیپ کې دا موجود دي ښه سپایرل شیپ کې سپایرل ارینجمنټ دي او ټیل که زه تاسو ته او ټیل باندې به خبره وکړو دلته وګورئ که زه تاسو ته د سپرم شکل جوړ کړم نو د دې نیوکلیس چې کومه ده دا کوم دا طرف چې وي دا لږ پوینټډي داسې ښه پوینټډي او دلته لږ ډیفریشني ده دا ما نیوکلیس جوړه کړه ښه د څه شي د سپرم نیوکلیس مې جوړه کړه او په دې سپرم کې به څه تاسو ته پته ده چې په دې کې به ډي ان اے اینډ پروټین به سمپلی تاسو ویلی شئ چې په دې کې به 23 کروموسومز وي ښه 23 به پکې څه کروموسومز وي د دې په دې ریجنز باندې چې تاسو ته دا جوړ کړم دې ته اکروسومز وایي دې ته څه وایي اکروسوم وایي ښه دا اکروسوم دی او په دې کې ډیفرنٹ ټایپ اف انزایمز دي په دې کې یو دغه یي سنټریولي او یو سنټریول لیټل بیټ په دې کې ښه دې ته پروکسیمل وایي دې ته ډسټل وایي د دې نه که زه تاسو ته دغه جوړ کړم زما یو مارکر بېدرکه شو ښه دا دلته د دې نه پلازما ممبرین تاوي ښه څه شی تاوي پلازما ممبرین تاوي پلازما ممبرین دا دی لږ داسې کنسټرکټ شي ښه
او دا کنسټریکټ شي. دې ته نیک وایي ښه، دې ته څه وایي؟ دا هیډ دی، دا هیډ دی او دا پکې نیک دی ښه، NEC دا نیک دی. اوس دا دی لږ داسې ایکسپینډ شي خو دومره نه ایکسپینډ کېږي، دا ایکسپینډ شي، دا بیرته واپس دې ته میډ پیس وایي ښه، میډ پیس وایي او دې ته ټیل وایي، ټیل. دا کوم چې ما دلته پروکسیمل جوړ کړو نو دا ټیبیولز جوړوي ښه، ټیبیولز څنګه جوړوي تاسو ته به کلیر شي. کله چې دا فار ایگزامپل اوم ده او دا سپرم راشي نو دا خپل اپریټس دلته ور انټر کړي، دا چې کله ور انټر کړي نو دا سنټریول راشي، دا سنټریول راشي دا ډیوایډ شي اپوزیټ پول ته لاړ شي او د دې نه داسې سپنډل فایبرز، دا سپنډل فایبرز دا ترې جوړي شي ښه. نو دا څه شی جوړوي؟ دا سپنډل فایبرز جوړوي، سپنډل فایبرز. کله یې جوړوي؟ سپنډل فایبرز. کله چې فرټیلایزیشنز وشي کلیویج کېږي د هغې دپاره دی یاد ساتئ په اوام کې سنټریول نه ښه، سنټریول ورسره څوک راوړي؟ دا راوړي. یو خبره چې بل تاسو ته کلیر وي په دې کې سایټوپلازم نه یا ویری لیټل سایټوپلازم وي. پریکټیکل پرپسز دپاره موږ وایو چې په سپرم کې سایټوپلازم نه وي، پریکټیکل پرپسز دپاره، او که وي نو ډېر لیټل ښه. نو د سایټوپلازم د اوامي او سنټریول چا نه راځي؟ د سپرم نه راځي. دا کوم سنټریول چې ما دلته جوړ کړی دی نو دا داسې فایبرز جوړ کړي ښه، دا اکزیل فایبر دې ته وایي اکزیل، دا او دا په دې ټیل کې دي دغه شي او د دې په ذریعه باندې دا موټیلیټي څه کوي؟ ګین کوي، موټیلیټي ګین کوي. په دې کې مایټوکانډریاګانې داسې د ریبن شیپ باندې ښه، سپایرل شیپ باندې. دا به په اجازه زه تاسو ته سمپلیفاید ډایګرام جوړ کړم د څه؟ د مایټوکانډریاګانو. دې ته نیبر کانس مایټوکانډریاګانې وایي. که چېرته دا نوم راوستی راولي نه ستاسو بک کې شته نه خو بیا هم هسې واورئ ښه. نو دا زموږ څه شی دی؟ دا سپرم دی، دا پلیجلا در دی او دا زموږ څه څه موټایلي ښه، دا زموږ څه څه موټایلي ښه. نو سپرم زموږ د سپرمیټوجینیسس په ریزلټ کې جوړېږي، ډفرنټ پارټس دي د دې مین کار دا دی، مین کار چې دا زموږ دا جینیټیک مټیریل دا څه کوي؟ دا دلته د اوام ته ټرانسفر کوي. ما تاسو ته وویل چې په دې کې ډفرنټ ټایپ اف انزایمز دي او چې یو انزایم تاسو ته ډېره زیاته کلیر وي، دا انزایم چې د دې انزایم تاسو ته دا کلیر وي دا زموږ هایلورونایډیز ده ښه، نایډیز ده او دا په پینټریشن اف د سپرم انټو د اوام کې څه ورکوي؟ هیلپ ورکوي، چې دا تاسو ته کلیر ښه. دلته وګورئ دې کې به په نیکسټ ټاپک کې به انشاءالله په سیمن کې خبره کلیر شي. کله کله به دې کې مسله راشي دا کوم چې اکزیل فیلمنټس دي نو دا په دې کې صحیح جوړ نشي، دا موټیلیټي اف د سپرم صحیح مینټین پاتې نشي یا د سره موټایل یي نه، کارټاجینر سنډروم ورته موږ وایو. نو په دې کې بیا سړی چې کوم وي هغه انفرټایل ښه، انفرټایل. اوس وګورئ دا سپرمیټوجینیسس چېرته کېږي؟ ما تاسو ته وختي سیلز جوړ کړو، دا زموږ دوه قسمه سیلز جوړ کړي، جرم سیلز، دا جرم سیلز یو ټایپ A جوړ کړي او یو ټایپ B جوړ کړي. د دې ټایپ B نه څه جوړیږي؟ د دې نه سپرماټیډ جوړیږي او بیا سپرمیوجینیسس په ذریعه باندې دا میچور سپرم ته کنورټ کیږي ښه. نو د یو سپرمیټوګونیم نه 4 سپرمز جوړیږي،
څه ته جوړیږي 4 سپرم ته جوړیږي. دا سپرم چې کومه دی دا تقریبا د 64 نه واله د 74 ډیز پورې وخت اخلي او په یوه ورځ کې د 120 نه واله د 120 میلیونز پورې ځینې لیکي او ځینې بوک د 50 نه واله د 150 میلیونز پورې سپرم لیکي چې دا په یوه ورځ کې جوړیږي. ستاسو په بوک کې به لیکلي چې 400 میلیون پر ډے باندې جوړیږي 400 میلیون سپرم پر ډے باندې جوړیږي. نو تاسو به دا 400 میلیون پر ډے چې کومه دی دا به تاسو یاد ساتئ. او په یو ایجوکولیشنز کې زمونږ د باډي نه په یو ایجوکولیشنز کې د 2 نه واله د 3.5 ml پورې سیمن ریلیز کیږي او په دې 1 ml کې زمونږ سره د 20 نه واله د 120 میلیون پورې سپرمي یا ځینې بوک دا 5 نه د 50 نه د 150 میلیون سپرم پورې لیکي. که چېرته د دې په میوټیلیټي یا په کاونټ کې مسله راشي نو بیا به هم زمونږ سره د دغې کس بچي نه کېږي او دا به انفرټایل وي.